دوستانو چینل در سره سبسکرایب کړی او د بل بٹن در سره وی چینل سبسکرایب کړی ترڅو نوې ویډیوګانې هم ستاسو مخ ته راشي. چینل سبسکرایب مګر نسی حتما چینل در سره سبسکرایب کړی او د مکمل ویډیو کتل لپاره په لومړی کمنټ کې یا په اول کمنټ کې لینک پروت دی، هغه در سره وګورئ.